بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستړي مشه وخت مو بخیر د افغانستان الکترونیکی زده کړې د ژورنالیزم څنګه ده زه سید صاحب تاسو په درانه چوپړ کې حاضر شوی یم چې څوارلسم درس تاسو ته در وړاندې کوم زموږ د نننۍ درس موضوع د خبر او راپور ترمنځ توپیرونه دي موږ خبري ژانرونو کې لومړی خبر په مکمل ډول سره ولوست بیا مو ورپسې راپور وپېژاند اوس د خبر او راپور ترمنځ فرقونه وایو چې ترمنځ یې فرق څه دی د خبر او راپور ترمنځ دغه فرقونه دي راپور داستاني ژبه لري راپور چې دی د داستان په ډول باندې داسې د کیسې په ډول باندې وړاندې کیږي داستاني ژبه لري او تشریح ته ضرورت لري همداسې د داستان په شان له شروع څخه پیلېږي او په پای باندې ختمیږي داستاني ژبه لري خو خبر بیا جدي او تیزه ژبه لري دای ترمنځ یو فرق دی بل راپور د ادبي صنایع په راپور کې چې دی ادبي صنایع استعمالیږي او دې ته پکې اجازه شته چې په راپور کې ادبي صنایع استعمال شي او یو راپور لیکونکی کولی شي چې په راپور کې ادبي صنایع استعمال کړي او دا ورته د ژورنالیزم اجازه ورکړې ده چې راپور لیکونکی په راپور کې ادبي صنایع استعمالولی شي خو په خبر کې بیا ادبي صنایع خبریال نشي استعمالولی دای ترمنځ دویم فرق شو بل دریم فرق چې دی راپور تفصیلي بڼه لري تفصیل باندې ټول معلومات خپریږي او هغه شی چې ضرورت وي هغه ټول په راپور کې ختمیږي تفصیل په مکمل توګه باندې خلک له یو موضوع سره آشنا کول چې دی دا په راپور کې وي راپور تفصیلي بڼه لري تفصیل ته ضرورت لري او تشریح ته ضرورت لري په مکمل ډول د یوې موضوع سره خلک مخاطبین پکې آشنا کیږي او په مفصل ډول باندې موضوع څیړل کیږي بیا په راپور کې وړاندې کیږي خو د خبر بیا لنډون مهم اصل دی راپور په مفصل ډول باندې تشریح کیږي مفصله ژبه لري خو د خبر بیا اصل چې دی لنډون دی دا بیا لنډ وي په لنډو ټکو کې ډېر شیان وړاندې کیږي او په راپور کې همدغه ډېر شیان چې دي دا څېړل کیږي او بیا وروسته په مفصل ډول مخاطبینو ته وړاندې کیږي بل فرق یې ترمنځ دی چې راپور ژر نه زړیږي راپور په داسې موضوعاتو جوړیږي چې هغه موضوعګانې زر نه زړیږي که نن د یوې رسنۍ څخه خپور شي سبا هم شي کېدی بله ورځ هم شي کېدی چې خپور شي ځکه چې ژر نه زړیږي او زر هغې موضوعګانو باندې راپور نه جوړیږي چې ژر زړی شي راپور دا ځان سره دغه ارزښت لري چې دا ژر نه زړیږي او یوه دوه درې ورځې به د رسنیو له لارې خپرېدی شو خو خبر چې کومه شیبه خپور شو هماغه شیبه زوړ شو بیا د خپرېدو وړ نه دی که یوې رسنۍ یو خبر یو ځل خپور کړو بیا د خپرېدو وړ نه دی ځکه چې زوړ شو نور خبر زر زړیږي بس چې خپور شو زوړ شو بیا نه خپرېږي خو راپور بیا هم خپرېدی شي ځکه چې ژر نه زړیږي په راپور کې شواهد سندونه نقل قولونه په مفصل ډول یو بل پسې وړاندې کیږي نقل قولونه شواهد سندونه هر شی چې په راپور کې د خبریال تر راپور لیکونکی ترلاسه کړي په مفصل ډول یو پر بل پسې په راپور کې وړاندې کوي او ځای ورته ورکوي او مفصل ډول یو پر بل پسې وړاندې کوي خو په خبر کې بیا کم ځای لري دومره ځای نه لري چې لکه راپور په شان مفصل پکې وړاندې شي او هر شی پکې وړاندې شي ځکه چې په راپور کې ځای شته چې سند هم پکې وړاندې کړي شواهد هم پکې وړاندې کړي نقل قولونه هم پکې وړاندې کړي څومره چې نقل قولونه زیات وي هومره ستا راپور باوري کولی شي خو په خبر کې بیا دومره زیات ته ضرورت نشته دی نه یې ځای پکې شته دی چې پکې وړاندې شي دغه یې ترمنځ بل فرق وو بل یو فرق چې ما یې لیکلی هغه دا دی بل چې د راپور لیکونکي نظر په راپور کې ځای لري راپور لیکونکي نظر شته په راپور کې چې راپور کې ځای ولري د راپور لیکونکي نظر په راپور کې ځای لري خو په خبر کې د خبریان نظر ځای نه لري دلته یو خبره ده په راپور کې د خبر راپور لیکونکي نظر چي دی د راپور ټاکلو موضوع د راپور ټاکل دغه د راپور لیکونکي نظر دی چې په راپور کې شته دی خو خبر کې بیا د خبریال نظر نشته ځای نه لري که تاسو ووایئ چې خبریال به خبره مټاکي نه خبر پیښیږي ناڅاپي مثلا اوس موږ نه یو خبر چې د یو ساعت وروسته خبرونه چي دي هیڅوک هم ترې نه دي خبر ځکه چې هماغه شیبه پیښ شي او خبریال بیا خبر پرې جوړ کړي وړاندې کړي خو راپور ته د خبریال مخکې نه تیاری نیسي موضوع ټاکي همدغه موضوع چې ټاکي همدغه د خبر راپور لیکونکي نظر شو کنه چې ځای پکې ولرو
دغه راپور چې موضوع چې راپور لیکونکي وټاکله باید لوړاندې ورته تدابیر ونیسي. مونږ چې راپور جوړوو باید له مخکې نه ورته تدابیر ونیسي، موضوع وټاکو، خو خبر ته مخکې نه مونږ موضوع نشو ټاکلی، ځکه چې خبر پیښیږي ناڅاپي او همداسې وړاندې کیږي. هم د خبر او راپور تر منځ مو ځینې فرقونه وویل چې دا راپور داستاني ژبه لري، خبر جدي ژبه لري. راپور کې ادبي صنایعو کې ته ځای ورکړل شوی، خبر کې ورته ځای نشته. راپور تفصیلي بڼه لري خو خبر لنډون مهم اصل دی. راپور ژر نه زړیږي خو خبر ژر زړیږي. په راپور کې شواهد، نقل قولونه، سندونه په مفصل ډول وړاندې کیږي خو په خبر کې کم ځای لري. د راپور لیکونکي نظر په راپور کې ځای لري خو د خبریال نظر په خبر کې ځای نه لري. دا و د خبر او راپور تر منځ ځینې فرقونه. له تاسې ټولو مننه چې تر پایه راسره پاتې شوئ. زمونږ چینل که مو نه وي سبسکرایب کړی، در سره سبسکرایب یې کوئ او در څنګ یې د بیل علامه ووهئ تر څو راتلونکي درسونه مو تر تاسې پر وخت در ورسیږي. له تاسې مننه چې زمونږ سره اوسئ.